السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه زیتون خان خوشحاله یم چې د یوې داسې برنامې او د داسې خپرونې په تهیه کولو کې یو چې غواړو خپلو وطندارانو ته، خپلو خلکو ته د هیلې، د امید، د ارزښتونو او د خوشحالۍ پیغام ورکړو. ځکه موږ وینو چې ورځ تر بلې حالات داسې کېږي چې انسانان یو د ناهیلي یو تورې شپې ته وړي. څنګه کولی شو چې یو بل ته قناعت ورکړو؟ البته نشو کولی چې موږ په هغسې حالت کې نه یو چې یو انسان د ټولو انسانانو سره وګوري، ځکه چې دا ناممکنه ده. دا چې نن ورځ خطره انسانانو ته دا یو غټ کمال ورکړی چې د ټکنالوژي پر مټ کولی شي چې ټولو ته رسیدګي وکولی شي، هغه څوک چې دغه ټکنالوژي ته البته لاسرسی لري. نو په شروع کې مې ځکه دغه معرفي وکړه چې راتلونکي کارونه به انشاءالله په مختلفو ډولونو زموږ راځي چې څنګه کولی شو خلکو ته هیله، امید، د ارزښتونو پیژندنه، د ارزښتونو وړاندې کول په مختلفو زموږ ښکلي همکاران دي، زموږ ډېر تکړه ملګري دي چې په مختلفو بخشو کې به انشاءالله تاسو سره ګام په ګام د تاسو د خوشحالۍ لپاره، البته هغه حقیقي خوشحالي چې په هغه کې رضایت د خدای تعالی هم وي او د بندګانو او زموږ ستاسې هغه فرهنګي او افغاني او اسلامي ټول موارد پکې سنجیدلي وي. نو موږ باید شروع له علمیات او له یو هیڅ څېړنې سره وکړو، ځکه چې که څېړنې نه وي او که علم نه وي نو بیا هر څه داسې یو ګونګ حالت کې دي. موږ نن وینو چې زموږ ستاسو په میډیاو کې هغه څه خپرېږي چې متاسفانه یوه لحظه تا ته یو خوشحالي درکړي، لیکن بیرته چې کله ته سوچ کوي د هغه په اعمالو انسان ته یو ډېر بد احساس پیدا کړي چې دغه احساس باعث دي هغه په انګلیسي کې ورته ډیپریشن یا په اصطلاح باندې ځینې مختلف تشویشونه یو حالات پیدا کوي. نو د مثبتو اندېښنو دپاره، د مثبتو افکارو دپاره، د مثبتو خبرو دپاره موږ په اصطلاح باندې یو ویډیو بوکس یا په اصطلاح د یو ویډیویي کتاب یا تصویري کتاب په شکل باندې غواړو هغه څه چې زموږ په توان کې او زموږ په علم یا زموږ په تر لاس لاندې دي، خدای تعالی راکړي دي، له تاسو سره یې شریک او تاسو کېدای شي چې یو څو دقیقې وخت به ونیسي نو او کېدای شي چې ګټه ډېره زیاته واخلئ. زه تاسو ته یو مثال درکوم. که یو څوک چاته مثلا یو 10,000 افغانۍ ورکړي، کېدای شي هغه په یوه هفته کې تمام شي، خو که داسې یو څه ورکړي چې هغه داسې څه ورته وکړي چې هغه مثلا معنوي اړخ ولري، کېدای شي دغه څه ورسره د ژوند تر پایه پورې که نه. نو موږ له تاسې نه نور څه نه غواړو، موږ غواړو چې تاسو هم زموږ په څېر باندې دغه احساس لري او دغه احساس ته قوت ورکړي چې تر څو زموږ په ټولنه کې مثبت دیدونه، مثبت اندېښنې او مثبت خبرې رایج شي. موږ ډېرې ښې وړتیاوې لرو، موږ ډېر ښه خلک لرو، موږ ډېر ښه ځوانان لرو، موږ ډېر ښه متفکرین لرو، موږ ډېر ښه په اصطلاح باندې ټولنه لرو، ډېره باوفا ټولنه ده. ستونزې شته، جګړې دي، مشکلات دي. ګورو یو پلار بیچاره چې د شپې توره شپه کې راځي کور ته، خپله کراچۍ دروي، سهار بیا په هغه ستړي حالت خپله کراچۍ وباسي او اولادونه یې ویده وي، هغوی هم داسې یو څه نه لري په دې یخ کې، په دې مشکلاتو کې، بیا د یوې ګولې ډوډۍ لپاره د باندې وځي کار کوي په دې هیله باندې چې یو څه ترلاسه کړي. البته د موږ تاسې اکثره ټولنه ګوره تر د فقر خط لاندې. نو هغه ځوانان چې لاسرسی ټکنالوژي ته لري، هغه ځوانان چې نن
زده کړې کړي دي هغه ځوانان او زموږ مشران البته چې دوی یو څه لري راځي د دین دپاره راځي د احساساتو د رسولو دپاره راځي د دې دپاره چې کار وکړو چې څنګه کولی شو له دغه مشکلاتو سره مبارزه وکړو. البته هر سړی په خپل وس باندې پړ دی نو موږ نشو کولی چې چاته ژوند ورکړو یا چاته په اصطلاح باندې روزي ورکړو یا چاته په اصطلاح باندې جامې ورکړو یا هر څه یا عزت. دا هر څه موږ یو مالک لرو چې هغه الله سبحانه وتعالی. نو فقط موږ به هغه انساني هڅه کوو چې څنګه کولی شو چې ځینې کاري افکار دي چې په آینده کې به یې له تاسو سره انشاءالله شریکو د کارونو د کسب و کار او د نورې داسې هغه څه به وړاندې کوو چې د موږ او تاسو په روزمره ژوند کې او د راتلونکي دپاره ډېر غټ سرمایه وي موږ ته. نو زه ډېر زیات خوشحاله یم چې زموږ همکاران او زموږ دغه ټیم د سینس اف سینس ریکارډز یا سینس انټرټینمنټ په دغه بخش کې کار کړی او په مختلفو ژبو باندې کار کوي چې انشاءالله په نړیواله سطح باندې زموږ دغه پیغام ټولو ته رسیږي. خصوصا چې الحمدلله موږ په افغانستان کې یو غواړو چې افغانانو ته په خپله ژبه باندې په خپلو احساساتو باندې دغه څه وړاندې کړو. نو له تاسو نه هیله دا کوو چې فقط زموږ خپل معنوي حمایت نه مه هېروئ. فقط ستاسو معنوي حمایت ته موږ اړتیا لرو چې په ګډه سره دغه غږ او دغه پروګرام تر خلکو تر نړیوالو تر ټولو ورسوو. کېدای شي زما په خبرو کې ډېر څه پاتې وي چې تاسو ته به مبهم وي خو انشاءالله په راتلونکو ویډیوګانو کې ځکه چې دا امکان نه لري چې یو دراز مدته برنامه یا خپرونه چې د یو ویژن یا د یو دغه دپاره وي هغه نه کېږي چې تشریح شي. په دغه لنډه ویډیو کې تاسو فی الحال منتظر پاتې شئ انشاءالله. ډېر ښکلي مطالب او ډېر هغه څه چې د دنیا او آخرت دپاره پکې ګټې وي سره شریکوو. اوس الله حافظ.